او د قیامت پر ورځ باندې به الله پاک تلې اولګي. ونضع الموازین القسط، موازین د میزان جمع ده او د میزان معنا تله. دې کې میزان د پاره لفظ د جمع راوړی دی. موازین جمع راوړی ده، غنې تلې. نو یا خو به دا تلې د هر انسان د پاره جدا جدا تلې استعمالیږي. نو انسانانو شمار یو الله ته معلوم دی، نو د هر انسان به جدا جدا تلوي. یا د خاص خاص عملونو به جدا جدا تلوي، نو د هر انسان بیا خاص خاص عملونه جدا دي، نو تل نورم زیات شوي. خو جمهور علما وای په دې باندې متفق دي چې تل یو ده، ډېری تلې نه دي، تل یو ده. خو دلته کې لفظ د جمع راوړی شوی دی، تعبیر د دې یوې تلې نه په ګڼو کېږي په دې وجه باندې چې د دې یوې تلې نه د ډېرو تلو کار اخیستی شي. ځکه چې تمام اولاد آدم د قیامت پورې د هغوی شمیر الله ته معلوم دی، او د دې تمام انسانانو د عمل ټول په دې یوه تله به کېږي. لفظ د قسط عدل او انصاف د پاره راځي، یعنی دا تله د عدل او د انصاف ده، وزن کې کمې بیشې به نه وي. سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې د قیامت پر ورځ باندې چې کما تله د عملونو ټول لپاره کېښودی شي، هغه دومره لویه وي چې اسمان او ځمکه پکې تلي، نو تللی شي پکې. دا یوه تله دومره ده چې اسمان او ځمکه پکې واچې تللی شي. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې د تلې سره به یو فرشته مقرر وي، د هر انسان د عمل د ټول وخت کې فرشته به موجود وي، چې انسان دې تلې ته راوستی شي او د ده د نیکۍ تله درنه شي، نو دا فرشته به اعلان وکي او تمام میدان حشر والا به ووري. فرشته اعلان کوي فلانه کامیاب شو، چرې به دې محروم نشي، او که د نیکو تله سپکه شوله، نو دغه فرشته اعلان کوي فلانه سړی شقی او محروم شو، دې به چرم کامیاب او بامراد نشي. اوس دا فرشته څوک ده؟ وی دا جبرائیل علیہ السلام دی. د ټول په ځای کې به جبرائیل علیہ السلام ولاړي، یو به د تلې سره خوا کې جبرائیل علیہ السلام ولاړي، او دویم به عزرائیل علیہ السلام ولاړي، او دریم به بابا آدم علیہ السلام ولاړي. آدم علیہ السلام بابا دی، د بچو د نماینده په حیثیت به ولاړي. جبرائیل علیہ السلام په دې حیثیت ولاړ دی چې یا الله ستا پیغامات ګورې ما دته رسول دي، که دې منکریږي چې زه نیم خبر، نو پیغام خو دنیا ته ما اوړی دی. نو جبرائیل دې له ولاړ دی چې ما پیغام پورا پورا رسولی دی. عزرائیل علیہ السلام د پولیس اټارنی جنرل په حیثیت باندې ولاړ دی چې پروردګار ما ولا چمغړک تاو که ما راوستلی داری. نو ټول به کېږي چې د چا د نیکۍ تله درنه شوله، د هغه د کامیابۍ اعلان، او چې د چا د نیکۍ تله
کم شلا سپک شلا داغه د ناکامه اعلان. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کئی چې د قیامت پر ورځ باندې به هم تاسو تخپل اهل و عیال اولاد بدرته یاد وي. پیغمبر علیہ السلام نا عائشہ بی بی تپوس کئی چې د قیامت پر ورځ د خپل کور بندیان به یاد وي بال بچ وغیرہ اهل و عیال. وی پیغمبر علیہ السلام فرمایل چې درې مقامات دا شری چې چاته بم پکې څوک هم نه یادېږي. درې مقامات دي چې پاره کې چاته څوک یادېږي نه. یو وخت داري چې د میزان عدل مخته د عمل له ټول لپاره بنده حاضر کړی شي ترڅو چې دا نتیجه نی معلومه چې د نیکه تل درنه شو که سپکه شولا دته بل چا فکر اړو راځي نه بس د ځان فکر دی یا الله زما د نیکه تل درنه کی دغه سوچ کړي. نو په دې مقام باندې چې ترکمه دا پته نی لګېدلې چې نیکی دې زیاته شو که بدی نو بل بدی نه یادېږي. نمبر 2 مقام چې عمل نامې تقسیمیږي نو دا به په یو هوا باندې والوزول شي دا تمام عمل نامې به والوزي او هر چاته به عمل نامه رسي چاته په خلاص کې دا د کامیابی علامه ده چاته په ګس لاس کې او چاته د شاله طرفه دا د ناکامۍ علامه ده. نو چې عمل نامې والوته او چاته لا پلاس ملو شوی نه ده دغه وخت کې هر بنده په خپل فکر کې بل وته نه یادېږي. نو چې په خلاص عمل نامه ملو شنو بیا به بل څوک یاد شي. او دریم مقام پولیس ورات دی ترڅو چې بنده پورې وتلی نی په پولیس ورات باندې هغه پورې د بل چا فکر نه راځي. هر بنده وي رب سلم رب سلم خدای ما سالم پورې باس ما سالم پورې باس. نو ټول د عملونو انتہائی خطرناک ٹیم دی چې بنده کامیاب شنو بس د خطرې نه پورې وته. الله دې منګو تاسو ټول په دغه وخت کې کامیاب کی. کله چا د عمل مقدار د یوې ذرې عمرو د نیکۍ وي که د بدۍ وي کمیږي بنا رکیږي بنا حاضر وي. د اوری د دانه عمره کوي د دینم کم وي نیک وی که بد وی اب حاضر شي. او دا تل د ذره ذره حساب کتاب کوي. ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا دا بندیان به بیا مومي ما عملوا چې کوم عمل کړي حاضر ابا مخه ته حاضر. یو سړی راغی پیغمبر علیہ السلام ته مخه ته کېناست او بیان کوي چې اے دا الله رسوله صلی الله علیه وسلم زما 2 غلامان دي ما ته دروغ وای معاملاتو کې خیانت کوي زما د حکم خلاف ورزي کوي. اوس د دې مقابله کې پخله وته بدرد اوېما او راګيري کم وی وهما زما او د دې غلامانو په منځ کې انصاف به څنګه کیږي. وی پیغمبر علیہ السلام فرمایل کدا اغوی نافرمانی او خیانت او سرکشی او تللی شي بیا ستا کنزل وینا وهل د اغوی د پاره او تللی شي نو کستا سزا د اغوی د جرم برابر نو معامله سر پسر او کستا سزا د اغوی د جرم نه کموا اغوی ډیر جرم کړي تا سزا کم ور کړي دا نو ستا احسان په شمیرل شو او کدا اغوی د جرم نه ستا سزا زیاته وا نو چې تاسو مر زیاتې کړي دي حق مربتانه بدل واغشتي شي قصاص بدن واغشتي شي. وی دا سړی پاسې دی ورخت کېناستو پجړا شو. پیغمبر علیہ السلام تو فرمایل
ولی تا قرآن کی دا آیات ندی لستے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ تلی دا انصاف بلگو وی دے سڑی عرضو کو چی زما دا پارا دینا غیر بل لار نشتا چی زدا غلامان ازاد کم او دا دوی دا حساب کتاب نا لگ بیغم شم بے فکر شم. نو دا عملون طول دا قیامت پراز بانے بکیگی اس بتوے چی ما دا ما خام منزکو نا کم دے چی زیرا والم او ویتلم پتلکی چی ما سونا منز کرے دے اخو چی ما خام منز اوشو بس دسترگو نا پنا شخکاری نا سو کے راٹنگولی شی چی زمان منز لگو درے گا ماسخوتن منز سر با دی یوزے تلما دے خلکو تبر خیمہ منزی ساری روجہ دیونی ولا چا پسترگو اولی دا چستا روجہ نا نو دا دے طول بسنگ کیگی دا عملونا خو بس موجود شو لار فنا شو نو دا دے طول بسنگ کیگی نو تا دا دنیا تلو تا مگورا خپل ذہن تا مگورا تیرا دا شیخو اس دا تللونا دا کورا بہر شو ستا دا ذہن مطابق دیر سیزنو چاگا دا تللو نو موجودہ وقت کی اگر ٹول تللی کیگی دا بجلے پا دے تارونو کی بجلے را روان دا سو کی وینی او میٹر و تا لگے دلے دے تولی کیگی دا ہر میاشت پا آخر کے تا توی تا دوم را خرچ کرے دے بجلے سوکوینی نا او تل و تا لگے دا میٹر دا تل را ستا گرمی کیگی ستا یخنی کیگی ستا تبا دا تبا دی نشتا ستا دا وجود حرارت سوک تلی دا پا کم تلبان تلی شی ترمامیٹر و تراواخلا دے گاڑو کے ہوا چی دے تیرونو کی تا سب پتہ لگی چی دے کے سمرا ہوا دا دے خپل آنا دا پاگے اتلی شی چی دے کے دمرا ہوا دا دمرا کم دا دون پاکے نورا ورواچوا نو دا دنیا دیر سیزونا چی مخ کے پا تصور کے نرات لچی دا با محفوظ شی دا با اتلی شی نن اغا اتلی شو ذہن امنلا چی اتلی شو دا خبری کیگی پا ہوا باندې روانی دی ختمی گی دا چا تصور کے نرات لچی دا اتلی شی دا 50 کالو شپیتو کالو زور کیسٹ راوالا سڑے من دو دا خبر تا تا نن معلومی نیمہ گھنٹہ تقریر شوی دے یا و گھنٹہ شوی دے 2 گھنٹے شوی دے سی ویلی دی اگا طول را دوبارہ شی نو دا دنیا سیزونا پا دنیا کی داری دا غیر طول موجود شو نو دا سے دے اعمال لم اللہ پاک دا طول طریقہ خپل جوڑا کرے دا نو تسری سرے حساب کی گی وہی دا قیامت پرز باندے میدان حشر کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی زمایو امتی براوستی شی تا تمام مخلوق مخت براوستی شی یو کم سل عمل نامے رابوڑی شی ہر عمل نامہ دمرا اگدا کہ حد نظر پوری اگدا دا کمی پوری دے نظر رسی نو دمرا لوی رجسٹر دے یو کم سل لوی رجسٹری دی خدا طول عمل نامے دا رجسٹرے دا گناہونو نا ڈکری دی سڑی نبا تپوس کی گی جستا دے عمل ناموں کی سلی کلی دی صحیح دی کنا فرشتو پتا ظلم کلی دی خلاف واقعہ خبر علی کلی دا دے با اقرار کی پروردگار چی سلی کلی بالکل صحیح او پغلے بیری گی چی زما دا نجات بسل آری دغه وقت اللہ فرمائی نن با 50 ظلم نکیگی او ستا دا طولو گناہونو مقابلہ کے ستا دا نیکی یو پرچمنگ سر موجود دا پاگے کے دا کلمہ لکلے چی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ دے با عرض کی پروردگارا دا دے دمرا لویو طور عمل نامو مقابلہ کے
دا ورکوټ پرچا څه وزن به ولري ورته به فرمایلی شي په تا ظلم کېږي نه یو تله کې دا ټول ګناهونه ور واچولی شي عملنامې او په دې بله تله کې د کلمې دا پرچه ور واچولی شي د کلمې دا پرچه به پې وزنداری پیغمبر علیہ السلام او فرمایل د الله د نوم مقابله کې هیڅ شی هم وزن نه لري نوح علیہ السلام چې وفات کېده نو خپل زامن یې راجمع کړل په یو کلمه درته وصیت کوم لا اله الا الله د اوه اسمانونو اوه ځمکو چې په یو تله کې واچولی شي او دا کلمه د لا اله الا الله بله تله کې واچولی دا کلمه به وزنداری نو الله چې تله اولګي ونضع الموازین القسط لیوم القیامه فلا تظلم نفس شیئا په هیڅ یو نفس به ظلم نه کېږي وزن بدوزن کېږي د مؤمن مسلمان تله درنه وي کله درنه او کله سپکه نو اول د کفر او د ایمان وزن دی چې د هغې په ذریعه مؤمن او کافر کې فرق وشي نو دغه دی کې د هر مؤمن تله به درنه وي که ګناهګار دی او که بېګناه دا د ایمان تول دی او د کافر تله به سپکوي که په دنیا کې هغه نیک عمل کړي وي هم هغه نامنظور او بیا د مسلمان د نیکۍ او د بدۍ بل تول وي نو د کافر دپاره دا دویم تول نشته ځکه چې هغه سره خو د سره نیکي شته نه نو فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا موږ به وایي دله د قیامت په ورځ باندې تله نه ودرو نیکي شته نه کله داسې کېږي عامل به تللی شي د قیامت په ورځ باندې عامل به وتللی شي نو که اخلاص والا عمل یې کړو نو وزن به ډېري او که اخلاص یې نو وزن به کمی عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ داسې نری نرچ کې نری خپې وي یو ځل د ونې یو لخته چا راښکته کړله نو عبدالله ابن مسعود هم ورغی لخته هغه ونیو نه چې هغه بل سړي پرېښوه نو لخته اوچته شو نو دی غریب ځوړن شو نری خپې صحابه کرامو پورې وخندل وی پیغمبر علیه السلام وی چې خانده ما په هغه ذات مې قسم چې زما روح د هغه قبضه کړي د قیامت پر ورځ میزان عدل کې به د وزن د احد د غر نه زیاتي نو عبدالله ابن مسعود به تللی شي نو ورکوټې دی نری نرچ کې دی خو د احد د غر نه غټ وزن به ولري او کله یو خبره ده یو کلمه ده هغې له الله وزن ورکي کلمتان حبیبتان الى الرحمن یو دو کلمې دي حبیبتان الى الرحمن الله چې نوم یې رحمان دی هغه ته ډېرې محبوب دي ثقیلتان فی المیزان پتله کې ډېرې درنې دي خفیفتان علی اللسان په ژبه باندې ډېرې اسانې دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا کلمې دي چې د دې وزن به زیاتي کله دې عمل له یو جسم ورکړی شي جبرائیل علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام ته تشریف راوړو وی کم بنده چې د الله د یری نه اجاړي نو دا داسې شی دی چې دا به تللی نشي ځکه چې یوه اوښکه د تمام جهنم د اور د سړولو لپاره کافي دی یوه احساس کې یوه اوښکه یو سړی به حاضر شي عملنامه به مخې ته راوړی شي وی دا خو ډېره کمه ده دا سړی به وایي چې دا عمل خو ډېر کم دی
ناگانه یو اوریز براشی د نیکه تله کې برا پروزی نو د تبویری شي دا ستا د عمل نتیجه ده چې په دنیا کې د خلکو ته د دین احکام او مسائل بیانول او خول نو ستا د تعلیم سلسله جاری وه نو چا چې په دې باندې عمل کړی دی د هغوی په عمل کې ستا حصه ده نن ستا په عمل نامه کې د شاګردانو د عمل اسراله وتلل شوه ته پې کامیاب شوی جنازې له یو بنده چې لاړ شي قبرستانه پورې د عمل یو جنازه وکړله یو قیرات ثواب او چې بیا جنازې نه پس تر دفنه ایثار شي دویم قیرات ثواب قیرات څومره دی د احد د غر برابر په خپل کور کې په بال بچ باندې خرچه وکړه وی دام نیک عمل دی وړو له سره وړې د دې وړو دا خرچه مرچه دام نیک عمل له دا مبتللی شي د قیامت پر ورځ باندې د عالم د قلم سی چې د علم مسلې پې لیکلې دي د شهید د وینې سره وتللی شي نو د عالم د قلم سی به د شهید د وینې نه وزندار ونضع الموازين القسط ليوم القيامة كي بغدو منگتلو لرا دا انصاف تلو لرا ليوم القيامة دا قيامت پرز باني فلا تظلم نفس شيئا پس ظلم بو نکلی شي په هیڅ یو نفس باندې هیڅ شی هم وإن كان مثقال حبة من خردل کوي دا عمل مثقال حبة په مقدار د یوې دانې من خردل د اوري اتینا بها منگ بروڑو دغ عمل وکفا بنا حاسبین کافیو منگ حساب کتاب کون کے ولقد آتینا موسیٰ پتاقیق سر منگ ورکڑیو موسیٰ علیہ السلام تا وحارون علیہ السلام تا فرقانا متورکڑیو نو فرقان دا اللہ دا طرف نہ غیبی امداد دا حق او دا باطل پمنج کے فرق کون کی نو موسیٰ علیہ السلام اغتا امداد دو چی دا فرعون پکور کی دا اغا پرورش اللہ کردی دی او بیا دا مقابلہ کی فرعون ذلیل کو پا دریاب موسیٰ علیہ السلام پوری وستو فرعون صدا مرگر ڈوب کو نو دا سے زی پا دے امداد وسر کردی دی نو فرقان امداد دا اللہ یا دا فرقان فرق کون کی دا حق او دا باطل پا منز کی دا تورات صفت تی او ضیاء او ذکر دا بیا دا تورات صفتو ندی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ فتحقیق سر منگ ورکڑی دی موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام تا الفرقان فرق کون کے پمند حق و دا باطل کی کتاب تورات تے وضیاءن اور رنام والا ورکڑی دا صفت دا تورات تے وذکرہ او نصیحتم ورکڑی دی دا بل صفت دی للمتقین دا متقیانو دا پارا نو تورات دا حق او دا باطل منج کے فرق کون کے دا ہدایت او دلالت دا حلال او دا حرام فیصلے کون کے او دا صداقت رنا و پکی او نصیحت و پکی چار پار للمتقین الذین یخشون ربهم بالغیب اغا خلق چیریگی دخپل ربنا بالغیب بغیر لیدو وهم من الساعت مشفقون او دا قیامت در وجه دا خطرینم یریگی وهذا ذکر مبارک او دا قرآن پاک هم ذکر یو نصیحت تے مبارک ڈک دا برکت تے انزلناہو دام منگ نازل کرے دے لکا توراتم نازل کرو دا سم قرآنم نازل کرے دے افا انتم لہو منکرون نو آیا پستاسو دا دینا انکار کوئے نو ولی انکار کوئے وی من اقرارو کے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين